دا دوړه به څنګه هغه چې کنه ته کې وځه بس یو ویلن ماسک دا دبل چې دا هغه ده مارک زبرګ دا او هم غاډي والا سره دا بیل ګټ څه دا ځاړي بس مړه دي چې دا چې بس دا غلاج وار نه حلال جوړ دی ورودو او دې حرام ته هم حلال وي دا ګور موتی څه دا دلګ ته هغه ډیر کړی دا مباح دي حضرات مباح دي حضرات مباح مباح لړلې او دا مباح دي حضرات خوراکی به مخ کی او د پخلی کی شاده شاده روان شاده شاده روان بس خو د اکبر بچا لړ دا ټول پیور کی ټول وګوره خبر تو کوم یو سړی ټول سی کنټرولای وته نو سوځي یو ټول لړ نه ودانه والی ټول پی چیک دی جوار خه قبول چی ګوره خو اوس خونه کی نه غنه خو د خوراک وخت کی مزه تاسو ویډیو خې مخ دې څو دانه خې تر زمونو د ټول دروغ وای دا جوار زمونږ جوار دی حلال جوار دی او بس داسه لګیا دا دا ځکه د زړه کې ګینی پخې دا جوار دی تاسو دي ځکه نړۍ کې کې وراله ته تپات بد کی زړه دی یو خدای خبر میس یو ملک صاحب اسماعیل میس یو اه ملک صاحب اسماعیل میس یو د خوراک پاچا د جوارو د خورلو پاچا ناراضی له خیره اوس راځي کولای غیر پر خسر نه اجازه دی راځي خوراک تپیر دې غادي وخه شمال زه به در او ته بیا دې وه هغه بیا جوار باندې کوي ډیر سختۍ ما دا خلک دې ته راضي کړی چې ویډیو وختو کې به خرابې خبرې نه کوي کار څه وي ویلې مسؤلیت دي همدوی ده عکسونه شیر کوم ورسره هر څه چې ما سره پارتۍ کې دغه او مو سوال دا وای ها جوړ غوډا چیک کړه او دا وګوره لومړی نه ډاډه ده څکلې له خیره سره سره لومړی نه ډاډه ده دز ون چیک کړه دا دا او روخان دا پکې وو جوړ پاتې کیږي ماته نه پاتې کیږي دا څه ته دا به پکې وو دا ګوره راګه دا موږ شخم نه درم مات کړی یو کار دا چې لرګي مېده ول انګار به زه راګه روخان مړه تراکا اصلا دا جوار غالباً هم دوی دی دیکھو ایدی منگ دی خوزڑی پینے کی دی پکی دی انګار پکې ما ته پریدې ما خام ته مرته یې ساری الکه ک جوار سې پاخنه کې شپم ور باندې میرویسا زه پکې و هم تراشه والا هم ته خپل کړه دغه نه مو که خرابې د لګره کړه ما ته هم زه وه د سمنګې جوار وه ورور وه وه شي زګو شي ټول کار کوا نه نه ورور دا ورور کار ده دم صح کار ده اسانه کار نه خانه ته مونږ بچا شو کې راوړل غاته اسماعیل سما غټه په خوندې دلې کړه ها سرجی وزدر تار باپ ہم ترات منگے